بسم الله حج په 15 ورځو کې کیږي زه تاسو ته دا حج په 15 ورځو کې په 15 ویډیوګانو کې خو واضح کوم تاسو کوشش وکړئ انشاء الله چې دا 15 ویډیوګانی وګورئ تاسو به مکمل د حج دا طریقه زده کړئ په اول ورځ باندې سکیږي دویمه درېمه څلورمه پنځمه که تاسو دا ویډیوګانی وګورئ او ځان وربندې پوي کې یقینا چې تاسو ټول حج بس دسی ګورئ کوم معلم یا کوم ناظم چې تاسو صدر کول کیږي کیدای شي هغه په حج باندې نه پوهیږي کیدای شي داسې یو ناظم به چې مخکې به حج نه کړی او هغه به نابلده وي کیدای شي تاسو داسې یو معلم سره یو ځای شئ چې هغه معلم بې پروا وي ستاسو په قصه کې به هم نه وي یا کیدای شي د حج په ورځو کې درنه ورک شي ځکه بیروبار ډېر زیات وي نو تاسو به بیا څه کوئ ټول حج به مو ګډوډ شي د دې په خاطر باندې لکه څرنګه چې په تاسې باندې حج فرض شوی ده دغه رقم د حج زده کول هم په تاسې باندې فرض دي کوشش وکړئ انشاءالله چې دا 15 ویډیوګانې له ما سره وګورئ په دې سره به ستاسو د حج طریقه مکمله زده شي بیا به انشاءالله تاسو هیڅ چاته ضرورت نه وي په خپله باندې به په بهترینه طریقه په صحیح طریقه تاسو حج کړی وي حج کې اشتباه ګوره څه عادي اشتباه نه ده که چېرته مونږ په منځ کې اشتباه وکړو که نه غلطي وکړو نو هغه ډېر په اسانۍ سره بیرته اصلاح کیدای شي تاسو په آخره کې سجده سهوه کوئ خبره ختمه لیکن د حج غلطیانې بیا ګورئ بیا په اسانۍ سره نه اصلاح کیږي تاسو مجبور یئ چې هلته یو ډېر لوی کار بیا وکړئ تر څو مو حج صحیح شي مثلا په تاسې باندې کیدای شي پسه واوړي مکمل یو پسه به حلالوئ بیا به ستاسو حج اصلاح کیږي او سمیږي مه د دې په خاطر باندې دغه 15 ویډیوګانې چې په لنډه طریقه باندې تاسو ته په ډېره ښه طریقه باندې زه دا د حج طریقه واضح کوم هیله کوم چې انشاءالله په خپله یې وګورئ او هغه څوک چې حج ته نه ځي دغه ویډیوګانې کوشش وکړئ چې ښه ډېرې شیر کړئ او همدارنګه هغه ستاسو چې څوک پیژنئ چې حج ته څه کا تللي دي هغوی هم رامینشن کوئ انشاءالله تر څو د حج په طریقه باندې مکمل پوه شي او د حج د الله په دربار کې قبول واوسیږي.